Şimdi şüphe diyorsam ayet bir dervişten bir Sureti Yasin. De Sureti Yasin de yavistam ayet telavat. De Sureti Yasin diye yavistam ayet telavat paktu tercüma ve tafsir de kaşaful Kur'an. Sureti Yasin diye vistam ayet paktu tercüma. Av pukhpala zı divali dihiğe av pukhpala zı divali dihiğe zat ibadet ve nakam çizeyi dinis nara payda kadayım av tasu طول با هغتا پستانا ورزی او پخپلا ز او پخپلا ز دی ولی دی هغ مبارک ذات عبادت و نکم چه زی دی نیست نرا پیدا کردیم او تاسو طول با هغتا پستانا ورزی دی سورت یاسین دی يوستم آيات تفسير دي كشاف القرآن دغنيك سرائي خلق توائي چه هر کل چه منگ اول هم هغ پیدا کری و او پا آخر که با هم طول هغ تا ورمخامخ کی و نو مگ دي ولی پا منزمانا درمیانه زوند که دیهغ عبادت پریگد او بطانو تا دی سجدی لگول شروع دلتا دغه نیک او قابل سری دی خار خلقو تا نصیحت کول غختل خو هغوی دیر زیاد قهری دلی و نو نو هغوی ډیر زیات قهریدلی وو دلته دغه نیک او قابل سړي د ښار خلقو ته نصیحت کول غوښتل خو هغوی ډیر زیات قهریدلی وو نو دې بزرګ سړي ټوله خبره په خپل ځان واخیسته او په هر ځای کې د واحد متکلم او په هر جای کې د واحد متکلم صیغه استعمال کړه د سورت یاسین د دوویشتم آیت تلاوت اتخذو سورت یاسین دی دوویشتم آیت پښتو ترجمه ښه ګنې زه خدای پرېږدم ښه ګنې زه خدای پرېږدم او ځان له داسې معبودان ونیسم چې که رحمان خدای راته څه ضرر رارسول وغواړي نو د هغوی سفارش مې هیڅ په کار راتلی نشي او نه مې ترېنه خلاصولی شي ښه ګنې زه خدای پرېږدم
او ځان له داسې معبودان ونیسم چې که رحمان خدای راته څه ضرر رسول وغواړي نو د هغوی سفارش مې هیڅ په کار راتلی نشي او نه مې ترېنه خلاصولی شي. د سورت یاسین د 22 آیت تفسیر د کشاف القرآن. د بوتانو بیوسی ښکار کړه، د بوتانو بیوسی ښکار کړې ده چې هغوی نه خو سفارش کولی شي او نه په زور څوک د عذاب نه خلاصولی شي. نو ولې د خلق د خدای پاک د دربار پرېږدي او د بوتانو په عبادت کې دې ځان ستړی کوي؟ ورپسې وایي چې تاسو خبر سئ چې ما په هغه خدای ایمان راوړی ده چې ستاسو د ټولو پالونکی ده، نو زما خبرو ته غوږ کیږدئ او زما غوندې تاسو هم په خدای باندې ایمان راوړئ. د سورت یاسین د 23 آیت تلاوت: إني إذا لفي ضلال مبين. دي سورة ياسين دي درويستم آيات پكتو ترجمة: كز داسي وكم نو پا چرگن دا گمراهي كبا پريوزم، که زه داسې وکم نو په څرګنده ګمراهۍ کې به پرېوزم. د سورت یاسین د 24 آیت تلاوت: انی آمنت بربکم فاسمعون. د سورت یاسین د 24 آیت پښتو ترجمه: ما ستاسو په کردګار ایمان راوړی ده، نو زما خبره د زړه په غوږو واورئ. ما د تاسې په کردګار ایمان راوړی ده، نو د ما خبره د زړه په غوږو واورئ. دی سورت یاسین دی 25 آیت تلاوت: قیل ادخل الجنة قال یا لیت قومی یعلمون. دی سورت یاسین د 25 آیت پښتو ترجمه: دغه سړي ته وویل شو چې زه دغه سړي ته وویل شو چې ځه جنت ته ورننوځه. هغه وویلې چې آی کاش د ما قوم ته دا خبره معلومه سوې وای. دغه سړي ته وویل شو چې ځه ته جنت ته ورننوځه. هغه وویلې آی کاشکې دا د ما قوم ته دا خبره معلومه سوې وای. د سورت یاسین د 26 آیت تلاوت: بما غفر لي وجعلني من المكرمين. ده سورة ياسين
دی شپگویستم آیت پختو ترجمه چه زخ پل کردگار و بکلم او پل درنو خلقو کی چه زخ پل کردگار و بکلم او پل درنو خلقو کی شامل کرم دی سورت یاسین دی شپگویستم آیت تفسیر دی کشاف القرآن څو وخت چې دغه نیک سړي خپل تقدیر پوره کړ نو قوم په هغه پسې سه چې دا خو راته په کور کې دښمن را پیدا سه نو ټول پرې راټول شول نو ټول پرې راچارپیر شو او هغه یې شهید کړ نو خدای پاک هغه نو خدای پاک هغه شهید جنت ته ننه ایست او په رنگ رنگ نعمتو یې خړوب کړ څه وخت چې هغه د آخرت بې شماره نعمتونه ولیدل نو دا افسوس یې وکړ چې که داسې ذریعه پیدا شي چې زما قوم زما په حال باندې خبر شي نو په یو ساعت کې به ټول بې نو په یو ساعت کې به ټول توبې وباسي او د کفر شرک نه به لاره نو په یو ساعت کې به ټول توبې وباسي او د کفر شرک نه به لاس په سر شي په دې کې مونږ ته هم یو نصیحت ده چې که قوم در سره هر څومره بد وکي خو ته د هغوی بد مه غواړه او د هر وخت د هغوی دپاره د نیکۍ طلبګار اوسېږه په دې کې موږ ته هم یو نصیحت ده چې که قوم در سره هر څومره بد وکي خو ته د هغوی بد مه غواړه او هر وخت د هغوی دپاره د نیکۍ طلبګار اوسېږه د سورت یاسین د اوویستم آیت تلاوت وما انزلنا على قومه من بعد وما كنا منزلين دي سورة ياسين دي وستم آيات فاكتو ترجمة او من دي هغا نفس دي هغا پا قوم باندي دي عذاب دي فارع دي آسمان سلكر را كسكاي نو او نه د لهکر راکوزولو ته مو څه حاجت و او موږ د هغه نه پس د هغه په قوم باندې د عذاب د پاره د آسمان نه څه لهکر راکوز کړی نه و او نه د لهکر راکوزولو ته زموږ څه حاجت و هغه خو بس یوه چیغه قدر لا و نو ټول په هغه درنګ ساړه شول د سورت یاسین د اتویستم آیت تلاوت انکانت الا صيحة واحدة فإذا هم خامدون
de Sûret-i Yasin de atavistam ayet paktu tercüma. Hâgâ hubas yâva çiğâ kadar lâvâ no tûl pâhâgâ drâng sâlusu. Hâgâ hubas yâva çiğâ kadar lâvâ no tûl pâhâgâ sâat ke sâlusu. De Sûret-i Yasin de atavistam ayet tafsir de kaşaful Kur'an. Dede kafir, dede kafiranu çi de peygamberanu sarabi mıhi vukla. Dede kafiranu çi de peygamberanu aleyhumu salam sarabi mıhi vukla. Av biyadi oğuy pomrasta ki valar nek sarayi şehit ki no yava çiğa pri vuvestay sua. Av tol pazayi sarı sual. De oğuy de tabaka ulu de para hila yava işara kafi sua. Ne povzunu ta hajat peksi av ne lehkaru ta zarurat rağay. De Sûret-i Yasin de nehvistam ayet telavet. Ya hasreten al-ibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bi yastehzi'un. De Sûret-i Yasin de nehvistam ayet paktu tercüma. Hay absuz dedir bandaganu pahal çiğri çivarta yav Resul vara galayvı nudayı var pori khandagane kalibi. Hay absuz dedir bandiyanu pahal çi hay absuz dedir bandiyanu pahal her çiğri çivarta yav Resul var agalayu nudui var pori khandagane kadivi. De Sûret-i Yasin de nehvistam ayet tafsir de kaşaful Kur'an. De insani muhabiri mutabik Huday Pak de mucrimanu bandaganu pahal absus kare kare. Kani ha dedi kamzuru sifatununa pak da. Av pehec haber avarta absus ne var? Dehe her sifat sifati kamal da. Dehe her sifat sifati kamal da. Av absus kavul de nuks ne kadar? Av absus kavul de nuks ne kadar? De Sûret-i Yasin de dersim ayet telavet. Alem yarav kam ahlekna qablahum أنهم إليهم لا يرجعون. دي سورة ياسين دي درسم آيات فكتو ترجمة. اي غني دوي دي خبرتا نغوري چه من دی دوی نا لنبی چمر امتونا داسه تباکلل چه پا ستانبا ورطا را نشی.
گنی دوی دی خبری تا نگوری چه منگ دی دوی نا مخ که چمر امتونا دا چه تباکرل چه پستانه باورتا را نشی. دی سورت یاسین دی چلورم آیت دی سورت یاسین دی درسم آیت تفسیر دی کشاف القرآن انهم الیه لا یرجعون دی انهم الیهم لا یرجعون بلا ترجمه داشی که دیش چه من دی دوی پا لنبی سمر دیر امتون تباکرل زکا چه غوی دی پیغمبرانو دی پیغمبرانو خبرو منلی پستانا را گرزیدل او دوارا ترجمه سمی او مطلبی دی انهم الیهم لا یرجعون بلا ترجمه داشی که داشی چه منگ دی دوی پو رنبی سمر دیر امتون تباکرل زکا چه ہوگوی دی پیغمبرانو خبرو منلی پستانا نرا گرزیدل او دوارا ترجمه سمی او مطلبی دی سورت یاسین دی درسم آیت تلاوت یاسین دی یو درسم آیت پختو ترجمه او په دې ټولو کې یو هم د پاتې نه ده دا ټول موږ ته راپېښ کیږي او په دې ټولو کې یو هم پات نه ده دا ټول به موږ ته راپېښ کی د سورت یاسین د دوه درسم آیت تلاوت وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون دي سورة ياسين دی دو درسم آیت پختو ترجمه دی سورت یاسین دی یو درسم آیت تفسیر دی کشاف القرآن او په دې ټولو کې یو هم دی پاتې نه او په دې ټولو کې یو هم پاتې نه ده دا ټول موږ ته راپېښ کیږي تفسیر د کشاف القرآن د پېښ کېدو په وخت کې هر یو سره به جدا جدا حساب کیږي د پېښ کېدو په وخت کې د هر یو سره به جدا جدا حساب کیږي او هر یو ته به د زره زره اعمالو او عمل پوره پوره بدله ورکېدای شي په دې آیت کې
لِإِنَّ نَافِيَةَ لَا فَدِي آيَتْكِ اِنَّ نَافِيَةَ اَوْ لَمَّا فَمَانَا دِ اِلَادَ دِ سُورَةِ Yasin di du dersim ayet paktu tercüma ve ayetun lehumul ardul maytetu ahyayna رَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُمْ يَأَكُلُونَ او دوی لا یو نکا مرا او وچم زکدا چه منگ ها رازوانده اکلا او غلی موترینا را وویستی نو دوی دیهگینا خوراکو نکی او دوی لیو نکا ملا او وچا مزکده چه منگ ها غرازونده اکلا او غلی موترینا را وویستی نو دوی دیهگینا خوراکو نکی دی سورت یاسین دیدری دیرسم آیت تلاوت و جعلنا فیها جنات من النخیل و اعناب و فجرنا فیها جنات